آی جی پولیس او چیف سیکرٹری د عامو انتخاباتو د پرام نه تر سره کېدو په اړه د بنو سیمې دوره کړې ده او هلته یې د امنیتي انتظاماتو تفصیلي جایزه په شمول د انتخابي سیکورټي پلان او نورو مهمو مسلو په اړه خبرې اترې کړې. د شمالي وزیرستان په دوسلی تحصیل کې د مقامي بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې د پوځي چارواکو، پولیسو او سول انتظامي نمایندګانو په ګډون جرګه شوې چې پکې په سیمه کې د امنو استحکام یقیني کولو او عام انتخابات ترسره کولو لپاره په مؤثرو تجویزونو مشاورت شوې. په امپانا سیمه کې د اورکزو سکاوټس کمانډر د شیخانو قوم مشرانو سره د سکرو د قانونو، د ځمکو د شخړو په سوله ییز حل او د پرمختیایي پلانونو په اړه خبرې اترې کړې. د شمالي وزیرستان د میرالي تحصیل په کجوري سیمه کې د پوځي چارواکو او د حیدرخیل قوم د مشرانو ترمنځ جرګه شوې. جرګه کې د عامو انتخابات د پروګرام نه ترسره کولو او د پولینګ عملې د تحفظ لپاره د ځانګړو اقداماتو په اړه مشاورت شوې. د ایف سی سعود په مرسته د جنوبي وزیرستان په لرو پرتو کلیو کې جوړ شوي 45 مفت میډیکل کیمپونو کې د 1500 نه زیاتو ناروغانو ته مفت علاج ورکړل شوی.